سلامونه هایلایټ ته ښه راغلی. زه صفي الله ستانکزي یم. طالبان په هرات کې له برقې یا چادرۍ پرته ښځې روغتونو ته نه پرېږدي. دا خبره د هرات یو شمېر ښځینه اوسیدونکو ازادي راډیو ته کړې. د بې پولي ډاکټرانو سازمان MSF هم تایید کړي چې په هرات کې ښځینه ناروغانې او د هغوی پایوازانې له برقې یا چادرۍ پرته روغتونو ته نه پرېښودل کېږي. د MSF په خبره د طالب چارواکو د دغه تازه محدودیت په سبب د ناروغانو مراجعه 28% کمه شوې ده. زمان د افغانستان څانګې ویلي دغه تازه محدودیتونه د نومبر له 5مې د هرات د حوزوي روغتون په شمول په صحي مراکزو کې پیل شوي دي. د طالبانو د حکومت د بهرنیو چارو وزارت اعلان کړی چې د جرمني په بون ښار کې د افغانستان د لوی قونسلګرۍ فعالیتونه له دوشنبې پیلېږي. د دغه وزارت په خبره مراجعین کولی شي په آنلاین بڼه نوبت واخلي او بیا د خپلو کارونو لپاره مراجعه وکړي. دوی ویلي نږدې راتلونکي کې به دغه قونسلګرۍ د نویو پاسپورتونو ویش هم پیل کړي. په دغه قونسلګرۍ کې د افغانستان د پخواني جمهوري نظام ډیپلوماتانو 13 میاشت وروسته تر هغه ډله ییزه استعفا وکړه چې جرمني په بن او برلین کې د طالبانو 2 قونسلي کارکوونکو ته باورلیکونه ورکړل. د افغانستان او پاکستان د سوداګرۍ ګډه خونه وایي چې د دواړو هیوادونو ترمنځ د لارو د بندېدو له امله افغان سوداګرو ته لږ تر لږه 100 میلیونه ډالره زیان رسېدلی دی. د دغې خونې رئیس خان جان الکوزي ازادي راډیو ته وویل شاوخوا 1500 کانټینره تازه میوې خرابې شوي دي. د افغان سوداګرو لږ تر لږه 3000 کانټینره مال په کراچۍ بندر کې ایثار دي چې د ورځني ډول په هر کانټینر تر 100 ډالره لګښت راځي. امریکایي سناتوران یو داسې دوه ګوندي هوکړې ته رسېدلي چې له مخې د حکومت مرخصۍ پای ته رسیږي او فدرال بودیجه له سره پیلېږي. دغه هوکړه تېره شپه داسې مهال ترلاسه شوه چې د امریکا د حکومت د یوې برخې تعطیلي یا شټ ډاون 40 ورځو ته ورسېد چې بې سارې اوږده مرخصي ده. دې موده کې د حکومت د یوې برخې فعالیتونه درول شوي او سلګونه زره فدرال کارکوونکي بې معاشه شوي وو. دغه وکړه وروسته د جمهوري غوښتونکو تر واک لاندې د استازیو جرګې ته وړاندې کیږي او هلته به له تصویب وروسته د ولسمشر ډانلډ ټرمپ توشیه لاسلیک ته ورشي. د نوې لایحې له مخې به حکومت د راروانې جنورۍ تر پایه تمویل شي.